المنت اللي وزن قدرمون دوستان وسلامنا او نيكي حلمي ومني الحمد لله الحمد لله ما يوزل بها الحمد لله رغوني دخبروني دوان نيكول سلسطة وشبدرانا يختمان كازير سوى ما دازل مودة بها رغوني اخبرونا بحلمان كي تخنيكي او مسلكي زدكتو دو انستو دني وداني جولدات جنگر كلده دا وداني دا ماري بوزارات نكشافي ود جيل اخوا ترپنزي ملونا ترپنز اوية ملونا جيرو افغاني ومالي لگش جوليجي لشکرګه شار کې د مسلکی او تخنیکی زده کړو د انسټیټیوټ نوی ودانی د کوکا بازار په سیمه کې جوړیږي چې د جوړونې چارې ګړندۍ روانې دي. د پوهنې ریاست ادارې مرستیال محمد ولی سرحدي وویل چې تخنیکی او مسلکي زده کړو د انسټیټیوټ لپاره دوه ودانۍ په دریو پوړونو کې د لیلی او تدریس لپاره جوړیږي. د پوهنې تدریسي بلاک په 10 خونی او د لیلی بلاک په 15 خونی ولري. د یو د یاد انسټیټیوټ د جوړونې چارې د 15 اویا میلیونه 640 زره 540 افغانۍ په مالي لګښت د پوهنې وزارت انکشافي بودیجې لخوا د یو نیم کال په موده کې په پاخه او اساسي ډول جوړیږي. په یاد انسټیټیوټ کې د سروې د سړکونو د ساتنې د کانال پاکولو اداره کمپیوټر انجینري او انګلیسي ژبې په زده کړو 540 تنه ښځینه او نارینه په زده کړو بوخت دي چې د مسؤلینو په وینا دا مهال په یوه کرایي کور کې اوسېږي چې تر دې وروسته به یې ستونزې حل او فصل سي. د تخنیکي او مسلکي زده کړې انسټیټیوټ تاسو ته بهتره معلومه ده چې پروش کالم پیسې راغلي هغه ولاړې بېرته په خپل مخ باندې چې دلته د کوکا بازار کې مشکل و ستونزه وه او ځایونه پیدا کېدی نو کله چې بېرته اووه نیم سوه لکه افغانۍ 6 کال بیا ورته راغلی خو د جناب والي صاحب سره په تفاهم او د پوهنې وزارت سره په تفاهم دا مشکل دې ستونزه د پای ټکی کېښودل شو. تاسو ولیدل چې په بازار بعضې هغه دوکانونه چې د ریاست په مځکه باندې جوړ و هغه چپه سوه او پیلنه د انسټیټیوټ کار جریان لري چې د جناب والي صاحب لخوا څخه هغه ابتدا صورت ونیوی. نو دا اووه نیم سوه لکه افغانۍ دي چې په اووه نیمه سوه لکه افغانۍ باندې د وزارت لخوا څخه دا پیسې ورکول کېږي چې د اووه نیم سوه لکه افغانو په مقابل کې دا پروژه جوړیږي چې کار اوس انشاءالله دوام لري وزارت در خود میاشتې کې به دا پروژه انشاءالله بشپړه رسي او ګټې اخیستنې ته به وسپارل سي. دا په دې کې د شاګردانو له یو اتاقونه پکښې دي چې دوه پوړیزه ودانۍ ده او تدریسي اتاقونه یې پکښې دي. یعنې مکمل هغه د شاګردانو هغه ضرورت چې ارشې ورته ولري دا مکمل په هغه سیستم باندې جوړیږي او د شاګردانو څه مشکلات چې د شاګردانو مشکلات انشاءالله په راکې ګرد په نظر کې نیول سوي دي او کې دوه پوړیزه ودانۍ ده الیله
او نوته د سیو تاکونه چې دی هغه بیا یو پروسه د دې په جوړېدو سره د تخنیکی او مسلکي انسټیټیوټ مشکلات چې پیلن لري ان شاء الله دې ته به د پای ټکی کښېښودو چې ځکه په المن کې تخنیکي او مسلکي زده کړه موږ دلته تعمیر نه درلودی نو موږ څو وارې دا پیشنهاد هم د ولایت مقام ته کړی وو او د وزارت مقام ته خو وروسته د باندې موافقې ته ورسېدلو چې موږ د کوکه بازار چپه کړو او دلته د انسټیټیوټ دپاره موږ ځای ورته جوړ کړو چې عملا تاسې وینئ چې کار یې جریان لري دغه تقریبا 1500 شاګردان اوس په انسټیټیوټ کې زده کړه کوي د دې ټول مشکل به انشاءالله حل شي تاسې وینئ چې دا شاګردان د انسټیټیوټ اوس په لیلي کې دي د لیلي په وټاکوي کې اوس موږ لیلي ورته ورکړي دي هلته دوی تدریس کوي انشاءالله دا ودانۍ چې جوړه سوه دا شاګردان موږ ورته راانتقالوو او د دوی مشکل انشاءالله علي شي د نړۍ د جوړونې کیفیت یا د ستاندرد نقشه د وزارت معرفت څخه څخه جوړه شوې ده په دې کې موږ تغیر نه شوې دا د زربنا د خوا څخه تعمیرات د ریاست تعمیرات د خوا څخه دا نقشه دلته راځي دغه نقشه مطابق دلته کار کیږي موږ دلته مسلکي انجنیران لرو چې وخت پر وخت د دې پروژې یوازې دا پروژه نه نورو پروژه هم چې د هغه څخه څارنه او لیدنه کوي او عادي یو ژورنال لري که کوم مشکل ولري بیا په ژورنال کې هغه مشکلات ورته دقیق که نه وي هغه ټول هغه په ژورنال کې رسېږي زموږ د انجنیرانو تر نظر لاندې دا پروژه خپل کار ته ادامه ورکوي او کار ادامه لري. د پوهنې ریاست مسؤلین وایي د تخنیکي او مسلکي زده کړو د انسټیټیوټ د نوې ودانۍ په جوړېدو سره به د زده کوونکو پر وړاندې پرتي ستونزې حل سي. د نوموړي په وینا چې وړاندې د یاد انسټیټیوټ د ودانۍ د نشتون له امله زده کوونکي د ګڼو ستونزو سره لاس او ګرېوان وه. د یادې پروژې قراردادي وایي چې د جوړونې چارې د ورکول سوي قرارداد برابرۍ سرته رسوي او تر څنګ پکې لسګونه بېروزګاره کارګرو ته د کار کولو زمینه په دوامداره توګه برابره سوې ده. دلته پوهنتون جوړېږي، نیمه عالي پوهنتون جوړېږي، په نام د کثیرالرشته په اتر رشتو کې زده کړه کیږي. په دوه کالو کې 2000 نفر فارغین لري. دا د معرف د فن جوړیږي په د تعلیمات تخنیکی او مسلکی په همکاری باندې او په دې کې د غونډه د ډنمارک د خلکو همکاری ده. موږ درې پارتمانه دي او 240 وطاقونه لري ده. نو انشاءالله جوړولو چارې خو ډېرې ښې سرته رسیږي، چون چې موږ خو د دیارلس یو نوي د اتمې میاشتې دلته راغلي و، تخمینا شپږ میاشتې ته باندې شپږ میاشتې نه مواد غونډ کانکریټ ده او سیخ ده او لنټر ده او خام کار نه ده، غونډ پوخ ده. انشاءالله که ایله امید لرو چې په 12 میاشتو کم و زیات کې موږ دا تکمیل کړو، خدای دې واقع نه پېښېږي. دلته کاریګر خو نسبتا د هلمند خلک دلته کار کوي او یو څه د شرکت ته خپله د شرکت د کابل نه ځان سره راوستي، لکه د لغمان نشته را سره، د کونړ نشته ده، د ننګرهار نشته ده، دا د خپل نفر د شرکت دي، دا هم ځان سره راوستي او بعدن څونه ضرورت کېږي هغه هم دلته د هلمند د خلکو نه کار اخلي. دلته په لشکرګاه کې عام خلک وایي افغان کارګر بیکاره دي او پنجابي کارګرو ته کار ورکول کېږي، تاسو ولې داسې کوئ چې افغاني کارګر بېروزګاره ګرځي او تاسو پنجابي راولئ دلته په ساختماني چارو کې کار کوئ؟ دا خو د ډېره ښه خبره وکړه. د موږ د وطن خلک چون چې 40 کاله په جنگ او دغه کې تیر کړي دي، نه لري داسې تجربه نه لري چې دوی دا خپل استادي دلته مخکې بوزي، چون چې وزې خواته شاوخوا ته ګوري غونډ افغاني دي او مسلکی وسازان چې دي هغه دوه نفر هغه د پاکستان دي چې هغه دوی نشي کولای چې هغه کار موږ کوم کار مطابق د نقشې ده چې دوی سرته ورسوي. نو په دغه مشکلاتو کې دوه وسازان پاکستاني دي، نور غونډ افغانان دي، بل څوک پکې نشته. چون د ما خپل دا احساس ده چې د افغاني او د پاکستاني پاکستاني باید چې بس کله په موږ په خاوره کې کار ونه کړي، چون چې مشکلات د لحاظ د ناغه د لحاظ مجبور دي چې دوی دغه مطابق د نقشې دغه سیم خالص دغه سیم تاوی ده. نور مشکل نور غونډ افغانان دي، خالي دغه د سمتاوي و سازان دوه نفره پاکستاني دي. ماسر په دې پروژه کې بوخ کارګر هم وایي چې په دې خوښ دي چې په خپل هیواد کې ورته د کار کولو زمینه په پراخ کچه مساعده سوې او د بهرنیو هیوادو څخه ساتل سوي دي. د دوی په وینا د داسې بیرغنیزو پروژو د پلي کېدو سره ډېری خلک د ناوړه کارو څخه ساتل کېږي. کارګر وایي چې الله پاک دې په هیواد کې سوله راولي تر څو د پرمختګ چارې په زیاته کچه ترسره سي چې ډېری خلکو ته د کار کولو زمینه برابره سي. د خپل افغانان المندانم کار کوي، یو دوه نفر استادان پاکستان کار کوي، هغه د
هلمندیان نه پوهېږي دې زه په دې برخه کار کوم دا مواد چې راځي دا زما په هغه کې دي مصرفېږي هغه کې راځي نور څه کار کېږي نور دا دروازه کې ولاړ یم مواد خپل هغه پخوا خو داسې کارونه نه ول کوم چې د کارونه پیدا شوي خدای دې وکړي چې همداسې سولې کارونه زیات پیدا شي زموږ افغانانونه ټول خلک ټول د په کار اوسي علت امنیت سوله که سوله نه وي کار هم نشته امنیت هم نشته دا خو ډېر خلک هغه کار خلک چې په کار اخته وي هغه خپل کار باندې اخته وي بدو کارونه هر شي نه مني بېګا د مړې روزي خپلو بچو اولادونو ته ورونو ته خویندو ته پیدا کړي او هغه خلک چې ځوانان چې کار نه کوي هغه خپلې لوچکي او بعضې کارونه کوي عمل کوي یو عمل بل عمل کوي والله بدبختانه خو ډېر ښه شي ښه کېږي چې خپل کار کوي په کار اخته دي او نور هغو ته زموږ دا پیغام دی چې څوک کار نه کوي دلته کار نه پیدا کېږي باید کار وکړي چې خپل ځانونه مصروف کړي خپل کورونو ته یو مړې روزي او پیدا کړي بدو کارونه به خلاص چې کارونه ډېر خلک هم ډېر اخته کېږي په کارونه باندې نور کار جوړېږي او چې کار نه وي نو اتمن خلک نورو کارونو ته لاس اچوي دلته خو رقم رقم ورځې دي یو ورځې کېږي چې 50 نفره یو ورځې کېږي چې یا 15 یا شل یو ورځې کېږي چې تر سلو پورې کار کوي دلته کارونه دا سیم تاوان دي دا هغه چې اچوي سپلنه اچوي تیاره کوم کارونه دي ټول څوک اوبه وهي څوک یو کار څوک بل کار په مخکې وړي هر چا خپل کار معلوم دی د ورځې داسې ونیسه چې 300 روپۍ افغانۍ ورکوي مزدور ته او درې وخته چای هم ورکوي ډوډۍ ورکوي سبا یې سره یو چای ورکوي 10 بجې بیا چای ورکوي غرمه ډوډۍ ورکوي مور رخصتېږي ځي بس اونیو پورې یا تو پورې کار پیل کېږي او څلور نیمو باندې ختمېږي 4 بجې ختمېږي 4:30 ځي کور ته اکثره موږ سره خو یو نه 10 نفره چې دي د هلمند دي یو 10-15 نفره زموږ د خپل شرکت نفر دي چې هغوی دې کارو کې ورته شوي ډېرې پروژې عملي کړي دلته موږ سره دي او دغه دوه نفر استادان چې دي دا همدلته اوسېږي پاکستانیان استادان دي چې د سیخ قطع کول باندې زموږ هلمندیان ورځ شته وي هلته 4-5 نفره ورسره لګیا دي هغوی نه پوهېږي دوی په اصطلاح دي که انجینران چې کوم څه انجینر صاحب ورته وایي مغه سیز دوی قطع کوي او جوړوي نه افغانان هم شته خو فعلا دلته موږ هلمند کې داسې افغان نه لرو چې دا سیخ پرېږي کنې په جلال آباد کې کابل کې ټول افغانان دي بغیر هلمند نه بل څه نه اوس دا موږ سره د هلمندیان ورنه چې کار کوي دوی هم پوهېږي خو په کټ کولو نه پوهېږي اندازه باندې دا کار کو سیخان را وړو سیخان کته وو دا دا چار کار استادان را ته وایي موږ هغه کار کوو تا کور کې اساسې زما سره 10 کسې وو اوس وکړ اساسې کور مې مختل دی په کرایه مې بس دا 300 روپۍ واخو هلته نانونه ډوډۍ راوړو دا ځیانې بانجانو بېنډۍ واخو کور دی پاخه کو وی خو ډېر سخت په خوشحاله و ډېر په موږ باندې ډېر خاطرې راغلي دي ما مخکې په دغه کې وم ما ترخیز اخیستی راغلی یم دلته بس ته اخواری ته درېدلی یم یا شپل دوام لري ده شپل دوام لري استادان هم تکړه دي دغسې شاګردان هم تکړه دي خپل په کار پسې مایوسه دي او که ډیلتو پکښې پیدا شي بیا موږ نارې پر کوالی شاو شاو ژکو چې زه غره کورو ته ځم دا خبره ده نور کار شپل دوام لري تقریبا تقریبا اوس خو اخته یو دلته اوس فلحال شل نفره یو په دغه ځای کې اوس سیخکاري کوو سیخ راکتوو هلته پرې کوییم هلته ماته یې دلته راوړو ژدو یې دوه کتوو خواري مزدوري نه کوي تبغه نه کوي چې بالا بېکاره ښه خوند ورکوي دلته ناست هلته ناست لوپرې کوي بالا بېکاره دي نه مکتب وایي نه سواد کوي بالا دا کار ته نه راځي په سب تکلیف باندې راشي مجبوره چې بالا دغه کار ته راشي که نه بیا بېکاره دوی ته ښه خوند ورکوي بالا دلته ناست هلته ناست خنداوې کوي بلکل دا وایم لاسو ته دغسې خپل لاسونه داسې کوو او په دا بازار کې چې ګورې ښه ښه ځوانان یې بېکاره ناست چې څوک چش کوي څوک چش کوي او بس موږ شکر خپل کارو ته دوامونه ورکړي دي خپل کورونه ساتو او خپل هلمند جوړوو کره کره تاخته یو چې دا استادان یو دا کارونه یو بس هلمند به ژر تر ژر ته جوړه شي کار هم نه ورته پیدا کېږي او چې کار ورته پیدا شي ورته وایي د زه نن راځم د نن سره پسې ورځې بیا نه راځي دلته دوه درې راله وایي د کار کوم موږ تل سا راسه چې بیا مو لیدلې لا نه خامخا نو که ستړیا خو لري نو سړی برداشتوي پر ځان باندې چې ستړیا نه وي پوسه یې څوک ورکوي چا ته هېڅوک یې نه ورکوي
دا بازار کې خیر ماران غزي کار نه څوک ورکی نه ورکی دا چې وس دا وزن مش پورته نو کال تهران ورو استادانم خو به دي وای کار نه کوي خپل وطن مدینه جوړوي موږ د بل ځای راغلي دا یختي او دا بیا د نازې پر موږ د تنخام لوري دا چې دا په دې وخت ترته هغه اوس په ډیر ډبل دي زینه سم پورته کوي هغه هغه بیا پورته کوي سي وزن دی نه دا وزن پرې پارت هغه چې دی بیا هغه کوي سي موږ چې دا کښنی ګینو کارونه ورته کوم وس خو ډیر خلک په کار وخت سوي دي و پروژه کې چې دی پروژه کې خو څوک په کاروي څوک پر کورونه سي ا پر کورو چې ناسي زمونان لري په هغه کارونه کې دی خپل ما په خپل سترګو لیدې دی ناس په کورو د باندې مازیګر او روزه ماته وړي بالازي څلور مشتمه کې مزدوري نشته وزل د مانډي والان دي کلی والان دي بس وسه خوشاله ساته مستیر دي یا وسو کو نه لسه چې جنگونه بیر پاکستان خوان دي دي خوان دي خپل کې وران دي وزل د دې چې جلد بس کارونه کې وزل دي تل د کار کول د پاره دي خوارځي چې ته مشران دي زموږ پر کلی والا غټه کداران نه بس اندل تخته دي په نظر چې خو چې خپل مکتب وي چې مکتب نه بس راځي د خپل روزګار وي مزدوري به دا کې چې چا وسه شوق او مجبور کول شي وس خو لا لن ته لا کټي دا نور دا چر دښ شو وسه چر دا غاړو کټي کو وس خپل گزاره به کو نو مجبور چې گزاره پیو کو ډېر په خسترګه وته ګورو نوم عمر ګل دی د کونړ ولایت اوسیدونکی یم او ولسوالي میدانګام دی بس د غریبۍ د دغه د لاسته راغلي دلته د شرکت کې کار کوم دلته به دغه به نه وي کوم بس دغه زر پنځلس سوه ده نو کارګر خو داسې چې زموږ عمره کار نه شي کولی که نه زما کار داسې دی چې د ذمهوارۍ کار دی ما پسې انجینیر چیکن کوي ما پسې ټیکهدار چیکن کوي چې چال مې نه ویستی ټیکهدار به ما ته کاریږي لیکن کارګر ته نه کاریږي چې تا ولې کار کم کوي کیسه کوم پاکستان کې بس موږ غریب خلک کې واده ورکې یو روپۍ دوه پیدا کړو کور ته ځو چې هلته را څه پیسې کمې کوزي شي بېرته مسافرۍ ته راشي ښه ده خو لیکن پیسې په کې کمې دي که نه لیکن هلته داسې چې هغه څه چې ضرورت هغه په کې نه کېږي هو ایله دومره کولی شو چې خپل نس په کې مونږ وساتو بل دغه نور د ډاکټر او داسې غم خادي ده په کې نه کېږي هلمند کې ولا خري ګزاره کوي بله ده د افغان کارګر زموږ سره په دې شرکت کې څو ورځې کار کوو نو د کولنګ نه څه خاورو نه راړتی بس دغه سو کلار کلار رګی پاکستاني کله مونږ ځان په خپله دا کیسه په پاکستان کې یاد کړې دی پاکستان کې دننه موږ پوری اوسېدو اوس راغلي وو ته بیرته خپل وطن ته دلته خو زموږ څه څه د جلال آباد دي څه راسه په کې د باجوړ لیدار چې مس کسان دي کار ما راسه کې لګي دا خو ډېره ګټه کوي هر سړي ته ګټه کوي په وطن کې په وطن کې دا ګټه ده چې بس پلچک جوړ شو زما سره مریض دی خو په برابر شم وړې سړک جوړ شي دا د وطن پرمختګ دی بس زما خدا غوښتل چې افغانستان ګل ګلزار او ښایسته شي چې زه به خوشحاله یم پکې بس الحمدلله په دې باندې موږ ټول شکر وو بس ځکه چې موږ به نور کلتلو پردي هیواد ته وس په خپل هیواد کې مزدوري کا او په خپل هیواد کې خواري کا جو کوم ستړم شو ارتم شو خو خپل هیواد خېستا کاو آیا او شکر و بهم په دیو باسو چې وس با خلک راځي افغانستان ته مزدوري کاریګرۍ لا ده خبر نو هغه سیخ سیخ سم نشي دا کولې بل کار سم نشي کولې دا خبر کنه زه ځان نه خوشاله چې زموږ افغانستان کاریګر دلته کار وکړي بخیر څنګه خیر ته مزدوري کار کوم مزدوري کوي له سیمټو کار کا روزانه ده نظر دوله سا راکې شپږ سو افغانۍ تقریبا هو دوامدار کار ده نه نو په کوم شپږ سو لس کسان یو ډېر خوشاله یم بالکل چې کوم وخت موږ مزدوري وکړو او ضرورت هم راشي تاسو ته کور واستولو ته یا دلته نور خرچې ته ضرورت راشي ټکدار ته وینو په وخت راک نو دا خې د حکم کې چوسخته
دې پیسې هم ښه دي، کار یې هم ښه دی، ډېر هم وي، ډېر خلک پکې لږي کار کوي، او دا نور خو داسې چې لږ لږ کارونه یو ورځ دوی بیا خلاصي، ورځ دوی بیا خلاصي، او دا داسې ده چې دا اوس یو نیم کال وخت لري د جوړولو. یو نیم کال وخت چې په دې کې یو کارګر یو بنا کار وکړي نو ډېر مزدوري ځان نه شي ویستلی، بل وطن تک ته یې ضرورت نه راځي. او په دې خپل وطن کې چې خپله مزدوري وکړي دا ډېر ښه دی، او دوامدار او ښه مزدوري ده. هو چې کوم مزدور کار نه شي کولی او بېکاره کار کوي، ښه کار نه کوي، نو بس هغه د دې زګي نه د وتلو قابلي نه، او کوم سړی چې ښه کار کوي او د دې زګي په صحیح طریقه کار کوي هغه په کار دار چې هغه کار وکړي او کار مختګ باندې لاړ شي، مخکې لاړ شي. او توپیر بیا دی چې د هغو روزانه کم وي او د دې نورو ډېره وایي چې هغه یې نه شي کولی. نه نه تر اوسه خو دغه چل نه دی شوی، نه تر اوسه دې زګي ته داسې بېکاره کسم نه دی راغلی، ټول ښه صحیح کسان ناغلي او ښه په خپل کار اخته دي. او کاشکې مکتب هم ویلی وی او خپل تعلیم هم سرته رسولی، خو ارمان چې نه هم دی ویلی. اوس خو بیا هم ښه دا ده چې دا خپل کسب هم راټینګ کړی، هغه بنایتوب شکر دی چې دا خو نه شو کولی. درمن دوستانو د بیا رغونې خپرونه همدومره و چې ما حمدالله همدر تاسو ته وړاندې کړه. د ذبیح الله سروانی څخه ډېره مننه کوم د کمرې په چارو کې راسره مرسته وکړه. تر یو بل داسې خپرونې پورې چې بیا ستاسو درانه خدمت ته ازرېږمه، تاسې پر یوه مهربانه خدای سپارم. د سوکاله او آباد افغانستان په هیله، د بیا رغونې د پروسې د پیاوړتیا په هیله.